Bismillahir Rahmanir Rahim. Roshan Chagawhar did Pete Quarter Charsada. The Charsadi is at Mundo Drano Pochtanota. The Lilacume Salamuna Peshkum. Oh, Biazo Dakpel Department of Tarapna, Dakpel of Saranra Tarapna, Dakpel Tarapna, a Charsadi Awamuta, the Huastkuma. Chi Alhamdulillah. د رمضان مبارک میاش روانه را ډیر روزی تیر شوی لګی روزی پاتې دي په دې دوران کې رش روش هم ډیر زیات وی د اختر آمد آمد دی اختر راتلو ولري په دې دوران کې نور هم رش زیات شي میټایانو والا سبزیانو والا یا د نور وطن نه مسافر خپل کلو ته راځي نو دې سره چې کم دینو عمدار چودیاتی خوردو دے حوالے سرا دا ٹریفک حوالے سرا دے خپلو عزت مندو دا چار سدے معززینو تا درنو پختنو تا دا خواست کوما چی تاسو مونگ سرا دا ٹریفک پا کانٹرول کولو کے تاونو کے چی مونگ والا دا کم پروگرام جوڑ کردے دے تا سٹی تا دن نا چی کم دینو مونگ را چینچانی نپریگ دو وجہ دارا چی دل تا کے بیا جیمنگ بھی دیر زیات رش جوړیږي دلته کې مونږ سره دغه پور مارکیټ دی چار سده چې کم دی نو ځان ته یو خپل نوم لري یو خپل مقام لري په دې وجه باندې چې دلته کې د چار سدې د رړو مټایي مشهوره را کدړ کپړې هم مشهورې دي او سپلی هم مشهورې دي نو چې کله ورکوټي اختر وي نو خامخا به خلک غفور مارکیټ ته راځي او دوی به د اختر د غفور مارکیټ نه به سپلی لازم اخلي او دا به دوی د خپل اختر یو حصه جوړي نو د دې وجې نه مونږ ته رش زیات شي د پېښور نه د پنجاب نه د لرې بروډین نه خلک راځي نو زمونږ دا چې کوم چینچانې مونږ ستاپ کړي دي په دې وجه باندې مونږ کړي چې یو خو درې بهر میلمنو دا ګاډي راشي د هغې لپاره او مونږ خپل پروګرام جوړ کړی دی چې دا ګاډي به په کوم ځای کې ودرېږي دې لپاره مونږ چې کم دی نو باقاعده دا ټریفک والا په هر روډ باندې دوی ته مونږ سپیشلی یو پوائنټ خولی دی چې تاسو به د دې پوائنټ نه دېرې پورې مقصد زمونږ داری چې هغه به په دغه ډسټنس کې په دغه پاتلې کې په دغه خپل دغه کې به دننه هغه د ټریفک د ګاډو د کنټرول کولو ذمہوار وي نو زه ټولو چارسدوالو ته ټولو پښتنو ته دا خواهش کوم چې د اختر شروعات دي مطلب داری چې شروعات دا مطلب چې رمضان المبارک یو مقدس میاشت ته هغه تیرېدو ولره او د اختر آمد آمد دی نو په دې کې تاسو پولیس سره ټریفک پولیس سره خپل تعاون وکړئ ځکه چې مونږ بغیر د عوامو نه هیڅ هم نه یو او مونږ هم د عوامو نه یو او پولیس چې کم دی نو دا او عوام دا د یو ګاډي پایې دي که په دې کې مطلب داری یو پای هم کمزور وي نه ګاډي سفر نشي کولی مونږ ستاسو نه یو تاسو زمونږ نه یې نو زه تاسو ته دا خواهش کوم بل مې دا خواهش مې داری چې اکثر دې دوکانونو مخې ته د سبزیانو والی چې ابلی پروشان دي مونږ دا نه وایو خو مقصد مې خبرې دارې د چارېرق ختمول یا چا پریرق کې لته وخل دا د بحیثیت د پولیس افسر او د مسلمان دا زموږ شان نه دی خو مطلب دارې چې په دې طریقې سره چې لکه ستا دوکان هم دی او تاره دوکان مخې ته چابلی پروش هم کینولې دی تا سبزی والا هم کینولې دی د هغه نه ستا د خپل دوکان هم انکم دی او تر هغه غریب چابلی پروش نه دا کچالانو والا نه راغ تیکو والا نه یار دې سبزی والا نه اغنم پیسې اخلي نو مقصد مې خبره دارې چې یو خو تا د عوامو د عام د کم د اغوی د آمد و رفت لاره ده ادم پې بنده کړه په دې کې یوازې ځوانان نه راځي په دې کې بوډاګان راځي په دې کې زنانه راځي په دې کې چې کم دی نو د مونږ خویندې میندې دا ټولې راځي د سکول بچیان بچی پکې راځي نو چې زمونږ دا روډونه ټول دغه شانتې خوله په خوله بلاک وي نو په دې کې به زمونږ بچیان ځوانان خو پرېږده زمونږ خویندې میندې هر سړی دې په خپل ګریوان کې سوچ وکړي زه به حیثیت د پولیس افسر د خپل اختیاراتو د خپل قانون د دیرې د لاندې سوچ کوم خو تاسو به حیثیت د پښتون په خپل ګریوان کې سوچ وکړي چې دا جایز ده بل دا خبره ده چې کچره زما دا خبره جایز
تاسو ته اخکاری نو تاسو مونږ سره په دې کې امداد وکې ځکه چې زمونږ دا چارسده یا د خیبر پښتونخوا دا یوازې زما نه ده دا یوازې د پولیس نه ده دا یوازې ستا نه دا زمونږ د ټولو وطن دی او مونږ به دا په خپله باندې انشاءالله ورحمان ګلې ګلزار کوو ښکلی کوو به په دې کې به زه خپل حصه کردار ادا کوم ته به خپل حصه کردار ادا کړې دا په ما باندې هم نه پوره کیږي او دا یوازې په تا هم نه پوره کیږي دا به مونږ دواړه دغه شانتې یو ځای کیږو نو انشاءالله مونږ به دا خپل وطن ګلی ګلزار کوو صفا کوو به تاسو ته دا دغه کومه خاص کومه چې تاسو به مونږ سره د ټرافیک چې کم د مونږ پروګرام دی دا به د روان د وان ساتلو لپاره مونږ سره انشاءالله مرسته کوي تاون به کوي او تاسو به مونږ لا په دې کې خپل تجاویز هم راکوي زه تاسو ته بیا په اخره کې خپل موبایل نمبر هم درکم زه به تاسو له دغه د خپل پی آر او چې کوم زمونږ دی ډسټرکټ پی آر او د هغه نمبر به هم دلته درکم باقاعده چې ته اوس سجیشن وي نو تاسو مونږ ته د دې چینل په ذریعه باندې اګه تاسو خپل نمونه په سی غیرات کې ساتل غواړئ بعد مسلې دا چې وي چې هغه د پولیس سره تعلق ساتي یا عوامو سره تعلق ساتي او مطلب یو سړی خپل ځان په سکرین راوستل نه غواړي نو مطلب دا چې انشاءالله ورحمان تاسو په سکرین هم نه راځي او چې کوم زمونږ د دې معاشرې لپاره زمونږ د دې وطن د ښکلا لپاره د امن و امان لپاره ستاسو کوم سجیشن وي نو انشاءالله په هغې باندې به مونږ عمل هم کوو چې کوم پازیټیو وي قابل عمل وي چې کوم دی نو زمانه خبره دا مقصد دی چې د ستاسو د هغه سجیشن ستاسو د هغه تجویز په بنیاد باندې په چارسده کې بهتري راځي نو انشاءالله تاسو تسلی وساتې چې انشاءالله زه به هر ممکن کوشش کوم چې ستاسو په تجویز باندې به انشاءالله منوان عمل کوو بل زه تاسو ته دا خواهش کوم دا ریکویسټ کوم چې دا زمونږ دا کوم بچی دی دا کوم زمونږ نیو جنریشن دی زمونږ د مستقبل ګلونه دي د اختر پر ورځ شپو کې خاص کر د اختر په شپه باندې دوی ون ویلینګ کوي سلینسر یا تینه لیر کړي موټر سایکلونه نو زه دا خواهش کوم تاسو ته چې تاسو کوم مور پلار یې تاسو چې کوم مطلب دار د دوی سرپرست یې تاسو ته دا خواهش کوم چې دې ماشومانو له زمونږ د مستقبل د ګونولو نه زمونږ د مستقبل د همسګانو له دې له چې کوم دی نو تاسو د موټر سایکلې مور کوي او د ون ویلینګ د دې نه تاسو هم په سختۍ سره منې کې ځکه چې تاسو وینې په اخبارونو کې په فیسبوک باندې په واټساپ باندې آی روز د ون ویلینګ په وجه باندې زمونږ د مستقبل هغه ګړونه چې هغه زمونږ مټی وي زمونږ د وطن ښایست ښکلا وي هغه د غوړېدو نه مخکې مړاوي شوي دي یا مړاوي شي نو تاسو ته خواهش کوم چې د ون ویلینګ کې هم تاسو مونږ ته تاوانو کې ستاسو تاوان بدایو چې تاسو کمټین بچول موټر سایکلې مو ورکوي او ان شاء الله د دین علاوه کچری د دې ویډیو د دې چینل په ذریعہ باندې ټول ځوانانو ته خواهش کوم چې د ون ویلینګ نه پرېږدي او که د دې باوجود هم څوک د ون ویلینګ نه نه خلاریږي نو ان شاء الله تاسو دا تسلی ساتئ چې مونږ به ستاسو او د خپل مستقبل بچ کولو لپاره ان شاء الله بچ کوو به په هر قیمت تر چې خو مونږ به خپل پورا پورا ایفرٹس کو خپل جدوجہد بکو تاسو ته تسلی وساته چې ان شاء الله مونږ به د دغه کسانو د دغه ځوانانو د دغه ماشومانو خلاف به مونږه باقاعده بیا کریک ډاون کو چې کم سړی ون ویلینګ کوي چې کم پکې ماشومان دي د هغوی له به په دې باندې زورونه ورکو چې تاسو به راغواړو تاسو یې پیرنټس یې تاسو یې مشران یې تاسو یې سرفرست یې چې تاسو ته پته ولګي چې زما دا بچي زما دا زوی زما دا ارواره زما دا خوری زما دا کشر د ده تا باقاعده د ویډیو په ذریعه باندې په فیسبوک باندې مونږ بار بار دا خواستونه کړي دي واکم کړي دي او د هغې باوجود دې نه منې کیږي او تاسو هم خبردار کړی یې د هغې باوجود تاسو دې ماشوم له دغه ورکړی نو مونږ به د دې خلاف هم کار روی کوو خو تاسو له به هم پوره پوره زوره نه درکوو او تاسو به باقاعده مونږ ته بیا دا تسلی را کوي چې انشاءالله
آئندہ لبا دا قسمہ حرکت بیا نکیگی جو تا تو تا یو دا اپیل ہم کما چی دا ہوائی فائرنگ نا ہم اجتناب اوکے دا یو قبیح پیل لی ہوائی گولے جتا در اوکی نو دا گولے دا مردکی چھتا بجی دا دے بچے کم دے کنا کی دی شی چی دا دا یو ماشوم دا یو مور دا یو پلار دا یو خور دا اغر زندگی تبا کی دا یو خز کور روان کی دا یو مور چی کم دے نو دا اغر غیگا چی کم دے خالی کی یا یو بچی چی کم دے دا خپل پلار دا خپل مور دا مینی محبت نا محروم کی دا تا تا دا خواست کن بحیثیت دا پولیس افسر ہم او بحیثیت استاسو دا یورور ہم چی دا ہوایی دا دو نا تاسو پرہیز اوکے دا خکار ندی او که باوجود ہم دا دی چی سوکمنی نشون دا دی خلاف پا باقیدہ بیا قانونی کارروی کی گی کچر مونگتا پا دا غروت باندے پا دا غشپا باندے پا دا غٹائم پتا اونے لگی نو بیا ہم نور پا گوتا نپٹی گی انشاءاللہ تا تسلی ساتے چی کم سڑی غیر قانونی حرکت او که غیر قانونی فعل سر انجام که نو انشاءاللہ دا غیر خلاف پا مونگا قانونی کار روی ضرور که زما دا موبائل نمبر تا تو زان سر نوٹ که 0346-900-6515 انشاءاللہ دا ٹریپک حوالے سر آچے کم استاسو تجاویز مونگ ترازی نو انشاءاللہ مونگ با چے کم قابل عمل ویو زمونگ در وطن دا خکلال پاری تا تو خپل نم پسی غیراس کے ساتل غوالے نو انشاءاللہ ہم پاغی بانے ضرور عمل کو دیر مہربانی تینکیو والسلام